بسم الله الرحمن الرحیم. کتونکو زه ناصر خان ما او دې ټیم کې د نوخار سیند په غاړه موجود یم. څنګه تاسو ته پته ده پرونه د نوخار ضلعي انتظامیې یو الرټ جاری کړی چې د سیند په غاړه چې څومره خلک چې دي کوم خلک آباد دي هغه د خپل ضروري سامانونه خپل کاغذونه چې دي هغه محفوظ مقاماتو ته منتقل کړي. اوسنۍ صورتحال موږ تاسو ته تازه ترین دا وایو چې د سیلاب هیڅ قسم څه خطر نشته. اوبه چې دي هغه ښه کافي کمی شوي دي. زموږ دا کیمرامین که تاسو ته وښیي دا تاسو کتی شئ اوبه ډېرې زیاتې کمی شوي دي او نور مزید دی کې کمیرا روان دی. د نوخار خلک چې دي هغه د خپل ځان ښه محفوظ ګڼي. هیڅ قسم په افواګانو باندې دی یقین نه کوي. د ضلعي انتظامیې له طرفه چې کم هدایات جاری کیږي په هغې باندې یقین ساتئ، ولې چې دا ضلعي انتظامی دا فرض جوړیږي چې څه صورتحال وي او هغه عوام د هغې نه آګاه کړي. بیګا چې کوم صورتحال و هغې کې د اوبو چې کومه سطح وه هغه 1 لک پورې ریکارډ شوي وه. یو اهم خبره زه تاسو ته دا کول غواړم چې په 2010 کې چې کوم سیلاب و د خلکو په ذهنونو کې دغه یره ده، دغه خوف دی چې د سیلاب نوم اغشتلی کېږي، نو د خلکو خصوصا د نوخار د خلکو په ذهنونو کې دغه یره مخې ته راځي چې هسې نه دغه 2010 سیلاب غونته پوزیشن جوړ شي. خو هغسې پوزیشن هیڅ کله نه دی. په 2010 کې چې کوم سیلاب و په هغې کې د اوبو چې کوم بهاو د اوبو چې کومه سطح وه هغه 4 لکه نه هم زیاته وه او بیګا چې کوم د اوبو سطح ریکارډ شوي ده هغه 1 لک پورې ده. او اوس چې کوم تازه ترین صورتحال رالو اوس سحر چې کوم ریکارډ شوی دی ضلعي انتظامیې له طرفه چې کوم صورتحال مخې ته راغلی دی هغې کې 99,000 ته اوبه راکو شوي دي او هغوی دا هم وینا ده چې په دې کې مزید هم کمې را روان دی. نو د نوخار خلکو ته موږ تازه ترین صورتحال د نوخار سیند نه ورکوو چې اوبه ښه کافي کمی شوي دي او کله هم چې د سیلاب نوم اغشتی شي نو هغه صرف هغه خلکو دپاره دا هدایات وي کوم خلک چې د سیند په غاړه آباد وي. په دې کې باقاعده طور ضلعي انتظامي پریس ریلیز جاری کړی او هغې کې د هغه علاقو باقاعده طور نومونه اغشتي او دا نه چې مثال کې طور پر د امانګړ نوم یې وایستو نو ټول امانګړ دی خالی شي. د امانګړ مکمل امانګړ دی نه خالی کېږي. امانګړ چې کوم د سیند په غاړه کوم خلک آباد دي هغوی دپاره دا هدایات دي چې تاسو خپل ځان محفوظ کئ، خپل سامانونه محفوظ کئ. د سیند په غاړه د سیند په اوبو کې اضافه کیدی شي. نو دا اوسنی چې کوم صورتحال و د هغې نه موږ تاسو آګاه کوو چې په اوبو کې کمی راغلی دی او دې کې مزید هم کمی راځي. سابقه ډیپټي کمشنر شاهد علي خان هم یو موږ سره خبرې اترې کولې او هغه هم دا خبره کوله 2020 کې چې کله هغه دلته کیو نو هغه وی چې په 2020 کې همدغه ورځې وي او د اوبو چې کومه سطح وه هغه 1,68,000 ته رسېدلې وه. خو چونکې هیڅ قسم داسې څه نقصانات نو شوي کلو ته اوبه نه وې تلې. یو طرف ته که تاسو وګورئ دا بندونه چې کوم والي شوي دي نو دې ډېره زیاته فایده ورکړې ده. دې بندونو د وجې هم اوبه چې دي هغه قسم ته نقصانات نه کوي. مخکې به چې کله اوبه دې پوزیشن ته رالې نو نوشیره کلا ډاګونه دغه علاقو ته به اوبه داخلې شوې او د زمیندارانو د دغې خلکو به ډېر زیات نقصانات وشو. نو زموږ د دې وینا مقصد دا دی کله چې هم ضلعي انتظامیه د سیلابي صورتحال الرټ جاری کوي نو دا د سیند په غاړه چې کوم خلک آباد دي د هغه خلکو دپاره دا نه چې مثال کې ټول کلي چې دی هغه خالی شي او ټول خلک ځان په منډو کې او په ځان کې یو خوف او هراس پیلاو کړي. د اوبو باقاعده طور پوزیشن چې دی هغه ویلی کېږي 1 لک دی، 1,10,000 دی، 1,20,000 دی. 2020 کې چې کوم دی 1,68,000 ته رسېدلی و خو هیڅ قسم ته نقصانات نو شوي او په 2010 کې چې کوم سیلاب و هغې کې د اوبو بهاو چې دی 4 لک نه هم اړېدلی او ډېر زیات نقصانات شوي. اوس موجوده چې دی دلته کې د نچلې لاندې سطح والا سیلاب دی، بیخي لاندې سطح والا هیڅ قسم ته خطره نشته او د اوبو په سطح کې مزید هم کمی را روان دی. والسلام.